أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن وعدناه وعدا حسنا د دې ځایه دریم باب شروع کړي او دا باب د سورت آخره پورې دی. په دې باب کې اوله خبره بشارت ده او د آیات په آخره کې تخویف ده. بشارت د پاره د مؤمنانو او تخویف د پاره د مشرکانو او د کافرانو. او بیا دا غین رستو سوالات او جوابات دي او بیا دریم نمبر ادله ذکر کوي عقلیه او پدیس را صورت تکمیل تورسي. اس اولنی آیات کې د آیات په اول سر کې بشارت د پاره د مؤمنانو او د آیات په آخری سر کې تخویف د پاره د مشرکین او د دواړو تقابل پیش کړي چې آیا دا دواړه برابر دي. نو چې چا سره عقل نو هغه جواب ورکړي چې لا چرې هم نه. نو ځکه قرآن کریم وایي بسم الله الرحمن الرحیم افمن وعدناه آیا آغا څوک چې وعده کړی منګه داغه سره وعده حسنا وعده بهتره لفظی معنی دویم لفظی معنی وعده حسنا وعده خیستا وعده خیستا خزیمه بهتره معنی دادا افمن وعدناه آیا آغا څوک چې وعده کړی منګه داغه سره وعده حسنا وعده د جنت وعده د جنت لوز د جنت فهو پس دیوی لاقیها خامخا مخامخ کی دن کے داغی سارا خامخا مخامخ کی دن کے داغی سارا. ایک کمم دے کے دا کاف نہ دے دا استفہام لپارا دیکھا اے اس تخویف دے او تقابل پیش کی کم آیا دے پشان دا آغا چا دے چی سکا ورکڑی وی منگا آغا تا متاع الحیات الدنیا سکا دا جوند دنیا ثم ہوا بیا دیوی یوم القیامہ پروز دا قیامت من المحضرین دا حاضر کرے شونا پا عذاب کی. نو جواب بستا صحیح وی اللہ ہرگز نا چرئی ہم نا حسکل ہم نا چری نشی برابرې دی. یو آغا دی چې دا غسر دا الله جنت وعده کړی دا او یو آغا دی چې هغه پر ورځ په قیامت په عذاب کې به حاضری. نو دا برابر دی تب وای نه چری هم نه دی. نو پدی آیات کی تقابل پیش کو او آیات پر سر کی بشارت او دا آیات پر آخرہ کی تخویف. اے اس اول سوال اے پروز دا قیامت اے دا چانا اے دا مشرکینونا صحیح دا جی. او سوال کون کے سوک دے زما اللہ دے
सवाल कौन के जमा अल्लाह दे ए तपोस बतिना अल्लाह कई व यौम औ पागा रोजा युनादीम ची आवाज बा उकी दुईता अल्लाह फयकूल पस उबवी अल्लाह आइना शुरकाई अल्लज़ीना ची सशु शरीकान जमा सशु ब्रखी खावंदान जमा सशु हिस्सेदारान जमा अल्लज़ीना आगा कसान कुंतुम तज़उमून चिस्तासु भी गुमानो चिदा शरीकान दी चिस्तासु भी गुमानो चिदा हिस्सेदारान दी चिस्तासु भी गुमानो चिदा दब्रखी खावंदान दी। सईदा जी और या साता दा आइना शुरकाई अल्लज़ीना ऐसे खुद तज़उमून वर सरागे बाज़ उनु की बदा नहीं खुया साता दा इस्तिफसार ए अल्लाह ची दा मुशरिक न कई नो बेतिबार दा अकीदी दागा कई दाना ची यार वाकई दा अल्लाह शरीकानू दाना ची दा अल्लाह वाकई हिस्सेदारानू ना दादा बेतिबार दा अकीदी दा हुई या बेतिबार दा जाम दा गुमान दा हुई अल्लाह वे ना कई او دا د سره پاره ا دا غوی د شرمولو لپاره دا غوی د رسوا کولو لپاره دا غوی د ذلیل کولو لپاره دا سکی صحیح ده جی نو چې کله داوی اوس چې کم مشران دي نو غوی به وی قال الذين ابوئی آغا کسانا حق علیہم القول چی ثابت شوید پاغوی باندی وینا دا عذاب القول وینا دا عذاب یا دویم معنوں کا قال الذین ابوئی آغا کسانا حق علیہم القول چی واجب شوید پاغوی عذاب حق بمانا واجب یا حق بمانا ثابت ثابت شوید یا واجب شوید پاغوی عذاب اور شیخ القرآن دا پنجپیر بمانا کولا قال الذین ابوئی آغا کسانا حق علیہم القول چی لگی دلی دی پاغوی باندی وینا دا عذاب چی لگی دلی دا پاغوی باندی وینا دا عذاب او یا ساتی دا الذین ندی دا دین مراد تابیداران ندی خواہ دا دین مراد اگا کشران ندی بلکہ دا دین مراد اگا مشران دی چی دا چا تابیداری شوینا دا دین آگا مراد دی دانا چی تا الذین نا کشران مراد واخلی یا دا الذین نا مراد تا اے اگا مریدان واخلی نا الذین دلتا مراد اگا مشران دی اگا پیران دی اے اگا کسان دی چی دا چا تابیداری شوی وا اگا تینا مراد دی سیدہ جی اے وس ربنا دا جواب نہ دے سیدہ تمہید دے دا پارا دا جواب روز تو راوان دے نو ایزے بدوی ناؤں کی ربنا هؤلاء الذین ورب آدمنگا دادی آغا کسانا اغوئینا چراب للیو منگا گمراہیتا اغوئینا چو گمراہ کریو منگا یعنی راب للیو منگا گمراہیتا سیدہ اے ورپسی ہوئی اغوئیناہم گمراہ کریو منگا دویہا کما غوئینا اس دا کما ندی دیکھ دن دا خبر پراتا دا اے صفت دے دا مصدر محذوف لپارا اگر او باسا فغوو غیم مثل ما غوینا کاب بمانا مثل کا فغوو غیم مثل ما غوینا دا براو باسی نو عبارت با اللہ غی جوڑ شی فغوو غیم مثل ما غوینا پس دوی گمراہ شولا پا گمراہی سارا مثل ما غوینا پشان داغی چی منگا گمراہ شویو پشان داغی چی منگ گمراہ شویو سم مقصد دا چی سنگا منگ اخپل پا خوخ گمراہ شویو دا سی دوی اخپل پا خوخ گمراہ شولا منگ پا زور نو نیولی دلاس نو را نیولی منگ خالی کتابو لکا منگ بس راوسا منگو یا لکا ہے پیر بابا لسوکزینو گاڑے تیار دے شاکیک بابا لسوکزینو گاڑے تیار دے
نورانی ته که سوکځینو گاڑی تیار دی من خالی گاڑی راوستی ای راغلی دو پخپله و مړه پخپله راغلی و منګه په زور نه دی ویله من خالی کتاب ولیکه دوی ورپسې شو من خالی بیان وکړو دوی ورپسې شوله ای من گاڑی راوست دوی راله کېناسته خپل په خوښه باندې ګمراه شوي دي لکه څنګه چې موږ ګمراه شوي وو دا نه چې یاره په زور زبردستۍ موږ رانیولي وه لاس نیولې یا لاس تړلي موږ راوستي نه فغووا غیم مثل ما غوینا پس دوی گمراه شول په گمراهۍ سره په شان د هغې چې موږ گمراه شوي وو څنګه چې موږ خپل په خوښه گمراه شوي وو داسې دوی خپل په خوښه گمراه شول دا مقصد دی د آیات دا نه چې یاره موږ په زور گمراه کړه نه موږ خالي کتاب ولیکه دوی ورپسې شوله موږ گاڑی راوست اواز خو وکړو هلکه پیر بابا ته گاڑی تیار دی راله شاکیک بابا ته گاڑی زی تیار دی راوخته شاه نورانی ته گاڑی زی تیار دی راوخته په نور څه ډب نه دي خو خالي د چکر دي ویلاړ به شو چکر به ولګو نو دې ته سوچ نه کوي حدیث د پیغمبر دی چا چې د چا ډله سیوا کړه فهو منهم هغه به د هغوی نه شمارلی کېږي دا یاد ساته دا نه چې ته وایې زه خالي چکر لزم نه ستا خو دا نیت دی خو خلک چې تا ته ګوري هغه ترې نه نور څه مراد اخلي ستا په تلو سره ای د باطلو د بدعتیانو ای د مشرکانو د کافرو ای د ناکارو خلکو ډله سیوا کیږي ډله سیوا ښکاره کیږي نو ولې دا کار کوي ولې داسې کوي او تا د پیغمبر حدیث نه دی اورېدی چا چې د چا ډله سیوا کړه نو هغه به د هغوی نه شمارلی کیږي نو د ښو خلکو څه ځان ملګری شه که نه پښتانه متل کوي یا نر شه یا د نر چاکر شه نه په خپله نرې نه د نر چاکر کېږي نو بس دغه غوی به ګرځي غوی به یې نو د غویو نه چا ګیله نه ده کړې صحیح ده جي نه د غویو سره چا بحث کړلی غویانو سره څوک بحث کوي غویان نو ځکه ایزې وایي اغویناهم کما غوینا کا په معنا مثل دی ښه نو عبارت معذوب راو باسا فغو غیم مثل ما غوینا پس دوی گمراه شول په گمراهۍ سره په شان داغې چې منګه گمراه شوي وو یعنی خپل په خوښه باندې بیا څه وایي وی بیزاري کوو منګه تا ته بیزاري کوو منګ تا ته الله منګ ته بیزاره یو منګ ته بیزاره یو ورځ په آخرت به بیرته بیا بیزاره یي ښه او پس ووی ما کانو نو دوی ایانا یعبدون منگتا عبادت کون کی پزور عبادت کون کی پزور منگتا عبادت منگ سے مجبور کری نو خوراتله با چولی دبانو منگ ورطنه ویلو نو تا منگ لختی نیولوی دا خپل پا خوخه لی گیاو منگ مجبور کری نو زکای زوی ما کانو نو دوی ایانا منگتا عبادت کون کی پزور وکیلا اس با اللہ کشرانو تاوی اگه تابدارو تبوی اگه بیکار مریدانو تا اگه بیکار کشرانو تبوی وکیلا اوبوی الیشی اے دوی تا چاہتا اے دی کشرانو تا راو بلائی شرقاءکم شریکان استاسو دبرقی خاوندان استاسو فدعوهم پس دوی با راو بلی اغوی لارا پتک خلب و توازو کی چی پیر بابا راو رسی لوی زوانا راو رسی پتک خلب جواب आवाज बोलता हूँ कि और याद साथा दाना ची मंग द पीर बाबा बेअदबी को या द पीर बाबा खिलाफ खबरें को पीर बाबा यो नेक सड़ो अल्लाह दे पकबर रहमतुन ओलीगी अल्लाह दे प जन्नत की आला मकाम और की ए दग शांति लुइजवान यो कामिल वलियु अल्लाह दे पकबर बांधे रहमतुन ओलीगी अल्लाह दे प जन्नत की आला मकाम और की और नूर ची सुमरा औलिया दी चे कम द दुनिया न रुखसत शवी दी अल्लाह दे दागुई प कब्रनु बांधे रहमतुन ओलीगी अल्लाह दे प दुनिया प
جنت کې اعلی مقام ورکی او چې کم ژوندي دي الله دې د هغوی په عمرونو کې خیر او برکت واچي او الله دې د هغوی حفاظت وکړي. دا زموږ دعا ده، دا نه چې موږ خلاف یو. بعض وایي یاره پیران نه مني یا دا نه مني. نه د پیر چې زه نه منم زه خدای وولم. پیر څه ته وایي؟ اولیاء الله ته وایي. اولیاء معنا دوست، ای دوستان د الله. نو د دوستانو د الله دشمنی کوم نو د الله سره دشمنی ده. زما کار سره چې زه د الله سره دشمنی وکم. هغه اردو والا وی کنا دوست کا دوست اپنا دوست، دوست کا دشمن اپنا دشمن. د اولیاء الله سره مرګرتیا د الله سره مرګرتیا ده، د اولیاء الله سره دشمنی د الله سره دشمنی ده. زما څه کار دی چې زه د اولیاء الله خلاف وکم یا د هغوی پسې خبر. خدایان نه ګڼم، حاجت روا مشکل کشا نه ګڼم، دغه شانتي عالم الغیب نه منم. نیکان وو الله دې په قبر رحمتونه ولیږي، الله دې په جنت کې اعلی مقام ورکړي. نو ځکه یې وایي فدعوهم پس دوی به فدعوهم پس راو به بلی دوی هغوی لره فلم یستجیبوا لهم پس جواب به ورنکړي دوی لره. جواب به ورنکړي دوی لره، جواب ورنکړي. ورپسې سوی او وبویني عذاب، دوی به عذاب ویني. لو انهم كانوا يهتدون لو تمنایا. نو چې لو تمنایا کا بیا جواب ضرورت نشته، جواب نه دارد، دې جواب نه غواړي. او کنه لو شرطیه ګرځي نو بیا بوله جواب راو باسي. نو دې د وجه نه لو تمنایا کا خبره ختمه کا. لو انهم كانوا يهتدون ارمان چې دوی وي يهتدون لار مندون کی. نو جواب ضرورت نشته. دویم سوال پر ورځ د قیامت اے الله به دوی نه کوي ویوم او کله چې آواز به وکړي دوی ته الله فیقول پس وبوئي ماذا عجبتم المرسلین پس جواب ورکړو تاسو المرسلین لېږلې شو ته. څه جواب ورکړو؟ دا نه چې الله ته پته نشته وه د دوی د خولې نه څه جواب مو ورکړی، څه مو ویلي وو. نو ځکه یې وایي ویوم او په هغه ورځ چې اواز به وکړي دوی ته الله فیقولو پس وبوئي ماذا څه جواب کړی وو تاسو المرسلین لېږلې شوو ته. چې څنګه دا وي قرآن داسې لفظ راوړ پټ بشي په دوی باندې. څه به پټ شي؟ هغه جوابونه، هغه دلیلونه، هغه خبرونه بالکل به پټ شي. په دنیا کې خو دوی ډېر ټوپونه ول که نه، ډېر په اخوا دې خوا دا دي دا دي دا دي دا دي دا دي. آخرت کې به اوس رئیس هم نه وي، هر څه به پټ شي. نو ځکه یې پس پټ به شي په دوی باندې څه دلیلونه الانبا دلیلونه یا جواب یا خبرونه یومئذ په دغه ورځ فهم لا یتساءلون پس دوی به د یو بل نه تپوس نشي کولی. پس دوی به د یو بل نه تپوس نشي کولی. او یا ساته ایزه وی لا یتساءلون او بعض ځایونو کې وی چې یاره تپوسونه به کوي. نو وایه مقام خبره ده که نه، د ځایونو خبره ده، د مرحلې خبره ده. لکه څنګه چې یوټن خان مرحلې شروع کړلي که نه، کرونا کا پهله لهره، د کرونا دویم لهره، د کرونا دریم لهره، د کرونا و څلورم لهره، چې د تور ورځ راشي کرونا به په پنجره کې بنده شي. زه دې حیران کړی ما اوسه پورې الیکشن کرونا نه وه، خالی د دوی رونه وه د ووټر په مخ کې ووټ راکه ووټ راکه، نه کرونا وه نه نوره بلا وه، خالی د دوی رونه وه د ووټ لپاره ووټ راکه ووټ راکه. نوی کشمیر به جوړ کړو. هلکه غر چې نو دا ایسته دي توت ته وخېږو نور به څه جوړ کړې ماړه، دا ایسته دي وشرمه. پوخه هغه یو زنانه وه میخې له شلو له تلنو کور والا ورته وایي یاره
خوښه دې نه چې زه داسې لاړ شم د میخې دا سر به ګروم نو په آرام سره به ته ولاړئ مستیانې به نه کړي هغې راځه نو چې دی لاړ اقپو په سر کېناست د میخې هغه سر یې داسې ګرو انسان دی هوا تې لاړه نو کور والا هوښیاره و ځان یې غلی که نوم یې وانغست نه په خندا شو ځان یې غلی که نو چې غلی که په بله ورځ بیا غتله ده ورته آواز وکړو وي ښځې خوښه دې نه چې زه بیا لاړ شم هغې که پرون دي پکې حیا موندلي نو راځه نن بیا لاړ شه نو زیمه که تا په دې پاکستان کې نه وی جوړ کړی نو کشمیر به نه وی جوړ کړي نو خو اللہ دے رحم کی سب بلا دنو اللہ دے رحم کی پہلا مرحلہ دوسرا مرحلہ تیسرا مرحلہ چوتھا مرحلہ اب پانچواں مرحلہ خوچی بس کرونا دا جمعہ سر دشمنی دا اجتماعی زیونو سر چکم دا مذہبی زیونو دی آلتا دشمنی دا اے پا بار ملکونو کی فوٹبول میچو عالمی میچو پا قرآو خلقو آلتا کرونا نیشتا حج لپارا کرونا دا عمری لپارا کرونا دا دغه شانتی شبی جمعې لپاره اجتماعګانو لپاره کرونا ده د دوی د ووټینګ ورځو کې کرونا آرام سره ودی پرېږده چې دوی ووټونه وغواړي ته د تور ورځ راشي کرونا تور وکړي که زما په خیال کې چېرته الله دې رحم وکړي نو یاد ساته دا مرحله ده بعضې مرحله کې به تپوس کوي یو بل نه بعضې مرحله کې به نه کوي نو ایزې هغه مرحله ذکر کوي چې کم کې به د یو بل نه تپوس نشي کولی نو ځکه ایزې وایي یومئذ او یا ساتي زه د چا پالټۍ کې هم نه یم ښه خو بهرحال چې کم سړی نو زه د هغه تعریف کوم چې کم نه نو د هغه تعریف نه کوم په دې مه خفه کېږئ ویومئذ په دغه ورځ فهم لا یتساءلون پس دوی به د یو بل نه تپوس نشي کولی فاما من تاب پس هر چې هغه څوک چې توبه وکړله وآمن او ایمان یې راوړ وعمل صالحا او عمل یې وکړو نیک موافق د شریعت فعسى ان یکون لفظی معنی سره پس نزدې ده چې دی شي من المفلحین د کامیابونه کامیابی اللہ په څه کې بند کړه اے و آمنه کې بند کړه کامیابی اللہ په څه کې بند کړه اے و عامل الصالحات کې الله بند کړه کامیابی په دې کې ده آمنه و عامل په دې کې کامیابی ده او عمل څنګه صالحان چې کم عمل نیک وي خو موافق د شریعت وي او یا ساتي د عمل د قبولتیا لپاره دو خبرې دي یو خبره چې د الله رضا وي او دویمه د مصطفی راه وي چې د الله رضا شته او د مصطفی راه نشته راه نه مراد لاره نو بیا هم عمل قبول نه دی یا د مصطفی راه موجود ده خو د الله رضا نشته دی بیا هم عمل قبول نه دی اردو والا وی کنا عمل کی قبولیت کے لیے دو شرطیں نمبر 1 اللہ کی رضا ہو نمبر 2 مصطفیٰ کی راہ ہو اللہ کی رضا ہے پر مصطفیٰ کی راہ نہیں تب بھی عمل قبول نہیں مصطفیٰ کی راہ موجود پر اللہ کی رضا نہیں تب بھی عمل قبول نہیں دایا ساده نو کامیابی الله بند پدې کې کړه اے ورپسې ګورا وربک او رب انستا یخلق پیدا کوي ما آغا یشاء چې اوغواړي رد پچا باندې پاغه خلق باندې چې کم جنکو ته بد ګوري چې یاره جنې پیدا شو الکه ما یشاء چې دا غصه خوخه هغه پیدا کوي شکر نو باسي چې زمنګ نه انسانان پیدا کیږي ورنه زمنګ اعمالو تو ګوره زم قسم نه چې زناور رانه پیدا نشي زناور زمنګ اعمال داسې رسیدلی دي اته په هم لا پدې کې نخرې کوي چې جنۍ دا الګ دی جنۍ دا الګ دی الکه جنۍ دا رحمت دی الګ دی نو نعمت دی او خوخه زما د الله ده خو بهرحال زمنګ دا بعضې ابیګانې نه دي توبه وباسه کچې انګور لور راوړي تبه د دې ورته میټر ګماوي که هغه څوک بل انګور تپوس وکړي ابۍ دې جینۍ له څه په ایسه وله پخه ور وله کیسه جینۍ راوړله تبه د بلا حلوا ده لکه دا چې د دې خپل په اختیار کړي چې بیا پرله پسې دوه جینکې وشي ابۍ چې بیا کومه جاړ وي وسپېره زوی مې میراث شو زوی مې تباه شو ماشاءالله دا ټیمان د ابۍ نه
د کیږي نو لا حول ولا قوة الا بالله. افسوس مقام دی، افسوس مقام. نو زکای زی وی وربک او ربستا یخلقو پیدا کئی ما آغا یشاو چی اغواری و یختار او اخپل خوخا کوي، اخپل خوخا کوي خوا دانه چستا خوخه نه نه اخپل خوخه کوي. او بیاوی ما کانا لهم الخيار چرع نشتا دوی لارا اختیار. یا دویم انداز ما کانا چرع نشتے مخلوق لا اختیار. سبحان اللہ پاک دے اللہ دا ہر قسم دا نقصنا و تعالی او بلند اما دا آغا سنا یشرکون چی دوی دا اللہ سرا حصہ دار کئی و ربک او ربستا یعلم پودے ما پا آغا باندے چی پٹی صدورهم سینی دا دوی و ما او پا آغا باندے یعلنون چی سرگندی وهو اللہ. نتیجہ راو باسی خواہ دلائل ذکر کرا باس اوس نتیجہ راو باسی وهو اللہ او دا اللہ لا الہ الا ہو، لا الہ الا ہو نشتہ دے حاجت سر تکولو والا، لا الہ نشتہ دے اولاد ورکولو والا، لا الہ نشتہ دے اولاد اغستو والا، نشتہ دے عزت ورکولو والا، نشتہ دے عزت اغستو والا، نشتہ دے بیماری راوستو والا، نشتہ دے بیماری لرکولو والا الا ہو. صرف یو اللہ دے، یو اللہ دے. نو چی یو اللہ دے نو دا خرز یو ولی را بانی دا ماکس کنا چاہی پوزی لدی راوستو. اور عجیب دور دے کنا سڑے حیران چی، سڑے حیران چی. اسپتال دے چوکیدار بھی خان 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 تب ایسا وی ماکس اما اتاسا وینی ہم تو چوکیدار ہے میں پتہ نہ لگی استا دا تھروریز وے دے کا کرونا تا پی جنی کا. خو اللہ دی رحمو کی سلح بداس پتہ نشتے پوخا بیزی او لیوانے وی چل دے چلو ندی سب کی گیا سب نکی گیا. وی اساجیبہ دور دے مخیب خلقو پا غیانو ایو کولا آوسو پسی مشینان رالا. نو زیو اللہ دے خیر کی چی دا غوی خدا سے چلا نور غیان رازی اغا بسنگ لی دو خوراتا قورے واچو ازینا چی نور خواہ خور کی ودری چیزا ودری لئی تاسو دلا ووٹ ورکاو تاسو دا خور قابلیه دے ودرے گا خور کے اللہ دے رحمو کی. نو زکائی زے ہوئی لا الہ الا ہو نشتہ دے حاجت سر تکولو والا الا ہو بغیر دے اللہ نا لہو الحمدو دے اللہ لرا حمدو ندی فی الاولا پا دنیا کے والآخرہ او پا آخرت کے ولہو الحکمو او خاص اللہ لرا اختیار دے و الیہ او خاص دے اللہ تبا ترجعون واپس کریں شیئا دا پارا دا حساب دا کتاب. قل ارائیتم بیا دلیل عقلی خود دلیل عقلی اعترافی نو سنگا نو انشاءاللہ سبا زما دا مور و پلال لپارا زما دا میانی کن لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا دا تمام عالم مسلمانان لپارا او ستاسو لپارا ستاسو دا مور و پلار او دا میانی کنو لپارا زمنگ دا پارا زمنگ دا اہل و عیال دا پارا زمنگ دا وڑو لپارا زمنگ دا کور والو لپارا اللہ رب العزت ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصی ذریعہ دا بخانی اوگرزی. اور جسمر مسلمانان دا دنیا نا رخصت شوی دی اللہ دا ٹولو بخن ورکی. اور جسمر بیمار دی اللہ دا ٹولو لشفائی کامل ورکی. اور جسمر پریشان دی اللہ دا ٹولو پریشانی پا خوشحالو بدل کی. اور جسمر بی اولاد دی اللہ دا ٹولو جولے دا اولاد دا نعمت نڈکا کی. اور چاچی نارینا اولاد نشتا اللہ دا غو جولے دا نارینا اولاد دا نعمت نڈکا کی. او چې کم اولاد والدی اللہ دا غوی اولاد سر زمنگ دا اولادنا
अल्लाह दे खपल पर दिन की कबूल की, अल्लाह तेना सही मुसलमानान जोड़ की, अल्लाह तेना खपल मोर और प्लार ताबेदार फरमान बरदार उगर्दी, अल्लाह दे मंग टोल खपल पर दिन की कबूल की। और जो सुमरा मलंगान दा अल्लाह द दिन लपार लिया दी, अल्लाह दे दा गुसर खुसूसी इमदाद और मरस्तौ की। और अल्लाह ज़मंग द टोलो गुनाहों माफ़ की, अल्लाह ज़मंग द टोलो खात्मा पर ईमान बांधे नसीब की। और ख़ास कर वक़्त पर जन कदन दा खैस्ता कलीमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अल्लाह ज़मंग पर जवाब बांधे जारी और सारी उसाती। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।